बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ालिका मिन अंबाइल ग़ैबि नूहीहि इलैक वमा कुन्त लदैहिम इज़ युल्क़ूना अक़लामहुम अय्युहुम यकफ़ुलु मर्यम वमा कुन्त लदैहिम इज़ यख़्तसिमून इज़ क़ालतिल मलाइकतु या मर्यम इन्नल्लाहा युबश्शिरुकी बिकलिमतिन मिन्हु इस्मुहुल मसीहु ईसा इब्नु मर्यम वजीहन फिद दुनिया वल आखिरति व मिनल मुक़र्रबीन व युकल्लिमुन नास फिल महदि व कहलन व मिनस सालिहीन। आयात नंबर 42-43 की यौमादा खबर कड़वा चीज़ा 33 नुक्ते आबदियत ईसा अलैहिस्सलाम जिक्र कई। द्वेमा खबर मादा कड़ो चिमख के द बीबी मरियम द बच्ची तस्करा उशवा अल्लाह वाला बच्चे वर कड़ो नाशना तरीके और नहज अजीब सरा नोस दावे इज्जत जिक्र कई चिदीन दावे उलूहियत और दावे द बच्चे उलूहियत न साबितेगी अल्लाह ताला जवा। ब्या या मरियमो को नुती ले रब्बिक वस्जुदी वरकबी के उम्मन से खबर करे वे यौदामन कड़ू जो सिद्धे मुकद्दम कड़ा बाजवाई के देशी दा गई को मुंस के सिद्धा मुकद्दम हुआ। द्वेम कोल दारे जो कुर्ब कामिल ते इशारा दा अल्लाह ता सिजदा के हासिली की नुज़के मुकद्दम कड़ा। बाज़े हज़रात वैली रुकू से लिरिआयत रुऊसिल आयात अगे मुकद्दम कड़ा। यौबल कौलुम मुफस्सिरीन किराम जिक्र गई आदा वस्जुदी की जिक्र द जुज़ और मुराद न कुल सलात मुराद दे और वरकई के होम जिक्र द जुज़ मुराद न कुल सलात मुराद दे। लेकिन वस्जुदी की सलात इनफरादी मुराद दे और वरकई की सलात मुराद दे इज्तिमाई। या मरियम
اقنتی لربک وسجدی وارکعی مع الراکعین، مع الراکعین کے یا خدا دا چه مع الراکعین کی اشارہ دا جماعت تا منس کوا، لیکن دا جماعت سراؤدا دا غی خصوصیت تے آٹیم سر یا ورکعی مع الراکعین کے اشارہ دا دے خبرتا چه منس کوا دا مع الراکعین اشتراک دا وصف دا اشارہ دا پشان دا سڑو وارکعی مع الراکعین آوس اشتراک دا وصف دا اشارہ دا سڑو پشان تی منس کوا ذالک من انباء الغیب دے آیات مبارکہ کے اللہ صداقت دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے، صداقت دا پیغمبر پاک او ومن خدا ومن اقتدا پا عبدیت دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام باننے ایہم یکفل مریم مور کفالت تا محتاج ہوا، نو مور کفالت تا محتاج ہوا نو زیب سنگ الاشی یا مور داغا داغا سنگ الاشی داغا مور محتاج نو داغینا پیدا محتاج ذالک من انباء الغیب داغا واقعہ چکم مخ کے ذکر شوا من انباء الغیب دا دا غیب دا خبرونو ندا انبا پمانا دا خبرونو جمع دا نبعون دا دا خبرونو دا غیب ندا نوحیه الیک من وحی کو اغیل رتاتا وما کنت لدیهم او نویتا پیغمبر دا دی سخا اذ یلقونا ہر کلا چغور زول دیکھ بالقلمنا ایوہم لیعلمو ایوہم دیر پارا چه پوش دی پا دے خبر باندے ایوہم چه کمیود دینا یکفلو مریم کفالت او پرورش بکی دا بی بی مریم وما کنت لدیهم او نویتا دا دی سخائد یختصمون کلچ دی باس او مباس کولا لگونتی توجہ کوا صداقت دا پیغمبر پاک دے سنجا پیغمبرہ تا دا غی سخا موجود نوے پا وقت دا مباس سکیں پیغمبرہ کلچ غی دریاب دا کلمنا غرزون تا آغٹے موجود نوے ما در تا وحی اکڑا چه ما در تا وحی اکڑا نو دا دینستا صداقت ثابت شو چه تا برحق پیغمبر یم دویم خبر آیت مبارکہ کی دینت دا مسئلہ معلوم شوا چه پیغمبر عالم الغیب ندے کہ عالم الغیب ہوئے نو آغتا بیاد وحی ضرورت نو آغتا بیاد انباء الغیب او دا انباء الغیب ضرورت نو اعتبار سے معلوم ہو عالم الغیب نہ دے زکوتا دا وحی ضرورت رازی درما مسئلہ دا معلوم شوا وما کنت لدیہم پیغمبر دا پیدائش نمخ کم حاضر ناظر نو پیدائش نبادم حاضر ناظر ندے وما کنت لدیہم پیغمبر حاضر ناظر نو
الله اذ یلقون اقلامهم ایهم یکفل مریم. بلا مسئلہ مضمون آیت مبارکہ دا عمران لروا مریم. عمران دا غید طول امامو کلچ دا غبچی پیدا شوا نو دا هر یو دا خواهشو چه دا دی پرورش زو کم دا غی اختلاف را غی پا دی پرورش کی نو اللہ ورطوی کم قلمنا چه تاسو دا تورات لکل دو پارا استعمالوی یا کم قلمنا چه تاسو دا احکام تورات ویشا تاتا ہم تاتا تشاتا ہم گویا تاتا ہم ویشا اللہ کم قلمنا چتا سو دا تورات دا پارا استعمال اولیا دا تورات دا احکام دا پارا مو استعمال اول آغا قلمنا دریاب تاو غرزوی کمیو قلم چه پسنت مخالف باندے روان شو پسنت مخالف باندے روان شو نو آغا کس بچ دے پرورش شید بی بی مریم پاگی کے قلم دا حضرت زکریا علیہ السلام سنت مخالف تروان شو نورلان دے عبیدل ابو سرسلام نو کفالت کے ورکڑا حضرت زکریا لرا وکفلا زکریا اذ یلقون اقلامهم ایهم یکفل مریم وما كنت لديهم اذ يختصمون اذ قالت الملائکة یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمہ. دیکھے اتمان نہم لسما یو لسما دو لسما دیار لسما نکتا پا عبدیت دا عیسیٰ علیہ السلام ذکر گئی او دیکھے تمہید دے ولادت دا حضرت عیسیٰ تا. اذ قالت الملائکہ ہر کلا چوئے فرشتوں ما تا تمخیلو ملائک جمع راڑی لیکن خبری چدینو آغا جبریل کڑے مراتنا جبریل علیہ السلام نے اکی دیشی اعزاز انداز سر نور ملائکو دا دیو جنہ جمع ذکر گئی. اذ قالت الملائکہ ارکلا چوئے ملائکو یا مریم او مریم ان اللہ یبشرکی یقیناً اللہ تعالی رزیر در کئی یقیناً اللہ زیر در کئی تاکا یبشرکی کے اتمن اقتدا پا عبدیت دا حضرت عیسیٰ بننے بی بی مریم پا دے بشارت کے اللہ تا محتاج ہوا چکل آغا پا دے بشارت کے اللہ تا محتاج ہوا دا غینا پیدا حضرت عیسیٰ بسنگ الاشی اغن الان دے بے کلمت منہو زیر در کئی تاتا پیو کلمی سرم منہو دخل طرفنا بے کلمت منہو دین مراد حضرت عیسیٰ دے. او دی کی گورا دا نہم نکتا دا پا عبدیت دا حضرت عیسیٰ باننے او بے کلمت منہون مراد حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے. کلمہ ورطولی ہوئی یو قول معروف او مشہور دے کلمہ ورطزک ہوئی چا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پا کلمی دکن باندے پیدا ہو
په کلمې د کون پیدا ونو ځکه ورته کلمه وي په دې کې الله ته محتاج یا دویمه وجه دا ده کلمه ورته ځکه وایي چې کلمه د توحید ډیره بیان کړې وه کلمه ورته ځکه وایي چې کلمه د توحید هغې ډیره بیان کړې وه دې کې اشاره شوه چې هغه خو ټول عمر د الله توحید د الله د توحید کلمه دومره ډیره بیان کړې وه چې هغه ته د دې وجې نه کلمه وي نن تاسو هغه پرې خدا او هغه مسله مو پرې خدا او حضرت عیسی مو د الله برخیدار وګرځو یا بکلمات منه کلمه ورته ځکه وایي کلمه ورته ځکه وایي چې پخوانو کتابونو کې د حضرت عیسی علیه السلام بشارت راغلو نو هغه کې به طور کلمه او کلمات راغلو لیکل شو کلمات راغلو د دې وجه نه ورته کلمه وایي اسمه المسیح نوم دا غچ ده مسیح بوي عیسی زوی د مریم نوم دا غ مسیح بوي مختصر انداز کې وام اقوال مفسرین کرام ګڼ ذکر کړي عیسی دا غچ ده نو علم ده ابن مریم دا کنیت ده او مسیح دا اغا لقب ده مسیح اسے ده لقب بیا مسیح چه ده لقب دا یا عبرانی تک ده و یا عربی که عبرانی شی نو عبرانی جبه کی مسیحا پا مانا ده مبارک رازی نو عیسی علیہ السلام ډیر برکت والا او زکوت مسیحا وی او که عربی شي نو مسیح بر وزن فعیل یا په معنا د مفعول دی او یا په معنا د فاعل دی یعنی مسیح یا په معنا د ممسوح دی او یا په معنا د ماسح کبا مانا دا ممسوح شي نوم گانی مانی دی ممسوح مسح کڑے شوے پا برکت سرا برکت پیراخ کلے شوے دے ممسوح مسح کڑے شوے پا یو خاص قسم تیلو سرا مسح کڑے شوے پا خائص سرا خلا سرا مسح کړي شوی په برکاتو سره او که په معنا د ماسح شي نو ماسح ورته هم ځکه وایي چې آفتونه به د خلکو په لاسونو باندې مسح کول او الله به هغې له چې کوم دی نو جوړوالی ورکو چې لاس پې راکاږه نو اللہ با شمکور خکڑو برگی والا با اللہ خکڑو دارنگی دا دیو جن ورطا ماسح ویلے کی گی یا دا آغا پلاسو باندے اللہ دیر سچرے نو آغا ختم کرو دا دیو جن ورطا ماسح ویلے کی گی ہر سپے اللہ مسح کرو اسمہ نندہ آغا مسیح مبارک بوی خیستہ بوی عیسیٰ زوی د مریم یو لسما نکتا ماشاءاللہ دول لسما نکتا اسمه المسیحو اگورا مسیح ورطوئی برکت کے اللہ تا محتاج پخائص کے اللہ تا محتاج نو یو لسما نکتا ابن مریم زوی د مریم دین او چې کله د مریم زوی شو نو هغه اعلان نشي کېدی ځکه اله خو هغه چاته وایي
لم یلد ولم یولد چا ند چا نه پیداوی او نا اغنا سو پیداوی چه کله دا ابن مریم شو نو دا اعلان شکے دے وجیہن فی الدنیا دولسما نقطہ پاک دیت دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام باندے وجیہن مخورز بوی وجیہن مقبول بوی وجیہن محبوب بوی فی الدنیا والآخرہ پا دنیا او پا آخرت کے لوی مقبولیت با اللہ و محبوبیت با اللہ حضرت عیسیٰ لور کڑی ومن المقربین اوی بدید نزدیک لیشو خلقنا تقرب والونا مقرب نزدیک لیشونا نو وجیحد پدیکیم اللہ تموتاج نو من المقربین پدیک مقرب والیکیم اللہ تموتاج ویعلم ویکلب الناس فی المہد وکالا پدے کے سوار لسما و کنزل لسما نقطہ ذکر کئی پاک دیت دا حضرت عیسیٰ نے وَيُكَلِّمُ النَّاسَ و خبر بکی خلق سرا المہد زائد آرام کے غیگا کے زانگو کے وکہلا و بڑافا کے ومن الصالحین او بھی بدے دا کامل نیکانونا وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَيُكَلِّمُ النَّاسَ د کہولت نہ یو قول د کہولت نہ مراد وَكَهْلًا د کہولت نہ مراد د سلویخ کالو نہ بعد د کہولت اطلاق د سلویخ کالو نہ بعد کی نو اشارہ دا دے خبر تا چہ حضرت عیسیٰ با بیا رازی او دو کہولت زمانہ با پیرازی اس اسمانونو کے دے او دو کہولت زمانہ بے رسو شروع کی گئی حضرت عیسیٰ با بیا رازی ذکر 33 سال عمر کے خطل دے پور تکڑے شوے دے یا وکہلن کے دویمہ اشارہ دیتا ہمدا چھ دیکھ دعوت الالاسلام مراد دیں چھ اغبا اسلام طرف تا دعوت ورکیں راضی با کلچ راشی داغید اسلام بوین داغید اسلام بوین وکہلا یا کہولت کے بشارت درم نقطہ کہولت کے بشارت کامل تا اشارہ دا زوی در لدر کن لیکن اغزوی بدا سی چاگا با پیدا کی گی و بیا با بودا کی گی یعنی بشارت کامل دے دے یہود دے قتل و غارت ناداغ حفاظت پم ما باندے دے زد حفاظت کم ٹھیک شو سلورما نقطہ ام مفسرین کرام ذکر کہیں ویشا دیکھا دیکھیں سلورما نقطہ وکہلن کی اشارہ دا دے خبر تا چاگا الہ ندے ماشاءاللہ سنگا وپدبا بڑا پرازی پدبا بڑا والے رازی پچھاچے بڑا پاؤ بڑا والے رازی نو آگا الہ نشکے دے پچھاچے بڑا پا بڑا والے رازی نو آگا الہ نشکے دے نزکوئی وکہلا پد بڑا پاؤ بڑا والے رازی نو دا الہ نشکے دے الہ ندے او مہد نہ مراد زائد آرام دا بچی زائد آرام دا بچی کا غبیا غیگویو کا غبیا زانگو لیکن سورہ مریم چھ ذکر کئی نو آغا غیگا ذکر کئی اللہ ومن الصالحین اوی بدا کامل نے کانونا نو یکلب الناس فی المہدے کے اشارہ شوا سوار لسمی نکتے تانوا کہلن کی پنزل لسما قالت رب
انا یکون لی ولد اللہ وی بی بی مریم اے رب زما انا یکون لی ولد سرنگ بشی زما دا پارا بچے سرنگ بشی زما دا پارا بچے ولد ولم یمسسنی بشر الانکہ لاس ندے لگولے ماتا بشر یو انسان ماتا لاس ندے لگولے توجہ کرو اللہ رب انا یکون لی ولد انا پمانا دو کیف سردیں سرنگی بشی کم کیفیت سر بشی زما دا پارا بچے ولم یمسسنی او حال دادے لم یمسسنی لاس ندے لگولے ماتا بشر یو انسان دیکھی شپاڑ سما نقتدا پاپ دیا دازرت عیسیٰ باننے انا یکوننی ولدن سرنگی بشی مالا را بچے ولم یمسسنی لاس ندے لگولے ماتا یو انسان نمانا بے پلارا ما پیدا کو چے بے پلارا ما پیدا کو ما زمان بند دے ما سر برخیدار مگرزوی ما سر دا برخیداری نشتا ہر دور کے بیمان او بی دین را پاسی انبیاء کرام دا اللہ تعالیٰ سر برخیدار گرزی پنن وقت کی برلا احمد رضا دام پیدا وار دا انگریز ہو عیسائیان را پاسے دل اغیوی حضرت عیسیٰ علیہ السلام چے دینو دا مظہر دا علوم دا اللہ دے دا مظہر دو علوم دا اللہ تعالیٰ دے نو یہود را پاسے دل اغیوے عزیر علیہ السلام مظہر دا تصرفات دا باری تعالیٰ دے یعنی اللہ والعطوائی طور سر علوم ورکلو تصرفات ورکلو دغا خبرہ عطوائی طور سر دا یہود کڑیوا او دا چدان دا نسواراو کڑیوا دا مظہر دے علوم دا اللہ پاک ظاہر شویدی او تصرفات نو احمد رضا راغے دا آغی پیداوار آغا احمد رضا اغام دا خرافات شروع کلا واحیات شروع کلا اغام دا خرافات واحیات شروع کلا نو سوکرالل نو ایمن خود علم غیب قائلیو او کلی نیو قائل عطائی قائلیو کافر وائے کافری الگی آڈے علم غیب کوئی دن ہویا بیمانی او بیمانی کئی مخلوق دو کئی ولم یمسسنی الان کے لاس ندلا گولے ماتا بشرون یو انسان قالا او فرمائل اللہ تعالی اللہ کذالک امدارنگے ناشنا کر اللہ یفعلو کئی اللہ پیدا کئی آغا چوغواڑی یا خو قال اللہ یخلق ما یشاء وی اللہ تعالی قال اللہ دغا اللہ فاعل لے کذالک ہم دارنگ ناشنا پیدا کول کئی آغا چوغواڑی اللہ نامانا مرد ہے یا اوی وطا پرشتے کذالک توجیمہ مخی کڑے ہوا دو توجیحات ما کڑی یاد دی دیتا کرنے نو یا خو قالا دفار فاعل لفظ اللہ دے کذالک چکم ننو مفعول شنو مانا قال اللہ کذالک یخلق ما یشاء یا دا توجیح یا قالا کی ضمیر ملک تراجع دے اوے فرشتے کذالکی ام دارنگ ناشنا اللہ پیدا کئی آغا چوغواڑی مخید حضرت زکریہ علیہ السلام واقعہ کی افعالو ذکرو دتا یخلق راڑی ولی التا خبر دا عادت نا دیر عجیب نوا بوڑالا بچے کل کل ملاوشی دا عادت نا دیر ناشنا نوانو زکا یفعلو راڑو چاہی کے لگ غنتی ناشنا والیو خودلتا یخلق راڑی ولی
ځکه یخلق راړي چې بے خاوند بچی ورکوي دا ډیر ناشنا و نو اشاره کوي دیتا چې ګوره دا ډیر ناشنا و ما پیدا کړی دی دا ډیر ناشنا و ما پیدا کړی دی اذا قضا امرا هر کله چې اراده وکړي امرا د یو کار فیصله وکړي د یو کار فانما یقول پس یقینا وایي آیتا موجود شه نو موجود شي موجود شه نو موجود شي وإذا قضى أمرا فإنما يقول